عمران خان د لس لاکھ روپو یادگار را ایستلی خو په هغې خپل تصویر نه دی لګولی، نه یې پې خپل نوم چې دی پې لیکلی دی، او په پنجاب کې لس کیلو اوړه ورکړی کېږي نو په هغې باندې د نواز شریف تصویر چې دی دا لګېدلی. بل دا زموږ په ملک کې چې کومې روپۍ ورکړی کېږي نو هغې روپو له چې دی د بېنظیر نوم یې ښودلی، هغه زرداری پارټۍ والا چې دی د بېنظیر نوم ولی ښودلی او د بېنظیر تصویر چې دی دی ورسره لګولی دی. نو په عمران خان په نواز شریف او په زرداری کې چې دی دغه پرخ دی چې عمران خان چې دی هغه د نوم دپاره کار نه او دی خالی چې دی په هر شي باندې خپل نوم چې دی دا ورته پي. بل کله چې د عمران خان حکومت و نو د بېنظیر د روپو نوم چې دی هغه وله احساس پلوګرام چې دی دا نوم وله کېښودو. هغه دا ووي چې دا یو پارټي چې دی دا روپۍ نه ورکوي، دا د عوامو روپۍ دی او عوامو ته چې دی دا میلاویږي. که دی خپلې روپۍ ورکوي نو بیا پې خپل نوم چې دی دا لګولی شي، خو دا د عوامو روپۍ دی نو هغه وله احساس پلوګرام نوم چې دی دا کېښودو. خو کله چې د هغه حکومت ختم شو نو بیا وله دی د بېنظیر نوم چې دی دا کېښودو. زیاتکر کسان ته د دې پته نه وه هغه وایي چې دا د بېنظیر کومه پارټي چې ده دا هغو دا روپۍ ورکوي، نو دا هغو دا روپۍ نه ورکوي، خو خالي وله هغو هغه نوم چې دی هغو وله د بېنظیر روپۍ چې دی دا نوم یې ښودلی. بل د دې نوم چې دی هغه احساس پلوګرام دی او دا تاسو ته د احساس پلوګرام نه چې دی دغه روپۍ میلاویږي. نو په عمران خان او په نواز شریف او په زرداری کې دغه فرق دی چې دی خالي په خپل نوم او خپل تصویر چې دی دا په هر شي باندې لګوي، لکه نن سبا چې څنګه په لس کیلو وړو باندې چې دی خپل تصویر نواز شریف چې دی دا لګولی دی. Yeah.